بسم الله الرحمن الرحيم. زه پټول ناوال د شمالي وزیرستان چکیم کاروباری یا عام اولستای یا ورسره خلک چې د دې سره په دغام او درد کې شریک دي، په دادر نقش موجود دي، ټول ته سلام یایو ملګری. په کیسه ټول سره پوي، په خبره ټول سره پوي، په دا تکلیفات چا چې کړي دي په دا ټول سره پوي. خو یغه به وجود چې زه به کور کړای یو، زه لټ کړای یو، د مو په زوري نه دخلا کړي دي، کوري نه ډنګ کړي دي، شکولې دي، زه د خپل وطن بل وطن ته لاجلای یم. د میشتو په وطن کې چې کله یو سړی د بل سړی کور ته ودرېده، په دا نازیوتا ستیو د غیرت خبره نه وه. بیا چې کله په دا کښې څه واقعات وشول، بیا دغې خلک یې ورته وي چې پلونکی په دغه حالات وخیر دی که ډېر بد یې ورسره کړي وي، خو کور ته تاګ نه وویل په چار. نن دای روغای ده وویل چې زه په ځینې خلک پسې ورغلی یم. هغه خلک زه تو پپېدلی چې د چا خلک دی، یمو تو یو ځای زیای ورور وي، په دا کښې شک نشته، خو سوچ یې د بل چا و، عملیات یې د بل چا د پوره کړل. دای ورته ورننوته، دا خلک ډېر په خوښي سره دننه ووتو. بیا وی کله ویلل چې په ډېر محدود وخت کې و، په ډېر کم وخت کښې و، زه تاسو د وطن کلیر کوم. ملګري هغه هیڅ نه وشول، هغه هیڅ خبرې نه وشولې. چې کله انګریز دا وطن ته ورغلی و، انګریز چې کله وې شمالي او جنوبي وزیرستان ته یقیم انګریزونه تاګ وشو، بیا ده خپل کور ته خط ولیکه. په خط کښې به دا ورته ولیکل چې زه یوه داسې علاقه ته څم چې ما یغه د ژوند راستل و پس دنه ممکن دي چې زه ژوندی راووځم. بیا هغه په کور کښې ژاړو وه، دې د تو دا پته وه چې هغه وطن وزیرستان دی. نن وزیرستان کله د یوه دفتر مخ ته وي لوړ وي، کله یې دی پرشن کښې دروي، کله یې په چک پوسټ کښې د ده نه خط وکوږي، هغه وزیرستان یې نن سولي نه تیسول کړی دی، هغه وزیرستان یې نن د بې عزتۍ سره مخامخ کړی دی. داره د افسوس خبره دو چې په دا لار باندې تېرېږي. زه وینمه چې ډېر پښتونه چې امي سره وې همدردي وي، خاو دی په دا واقعه نه وي خبر چې په وزیرستان کښې دې د څه کړي دي. دا زه په رښتیا سره درته یایم چې که ته ډي سي بنا کې، ته صوبایي حکومت بنا کې، ته ګورنر بنا کې، ته وزیر اعلی بنا کې، په والا چې ته دا هسې فضول لګیا یې. په ذات مې دا قسم وي چې تو خپل مقصد ته بیا نه ورسې. که ورسېدلې چېرې زه په دغ دوی باندې بیا درته داره تو سور درې مې د مو مخ وتوروې. نن تاسو ته پته شته چې مارکېټي نه بازوري نه دکاني نه د دغې خلک ړنګ شوي دي. دا زه درته وایم د دغه نه مې انکار نشته چې ریپو نه وي ورغلي، خو ریپو بیا اصلي خلک ته نه وي میلاو شوي. چا چې ټاپرې ړنګه شوي وي یغو مارکېټ ورلیکلی وي، چې چا د کونو ړنګ شوی وي یغو سوپر سټور ورلیکلی وي، او چې د چا مارکېټونه ړنګ شوي دي یغه چې خپله کوم اصلي موضع ورلیکلې دو، چې چا د کونو ړنګ شوی دی یغه اصلي موضع ورلیکلې دو. ویلې چې دا ټوله سودود و. ایټاپرې ورته چې 50 لکه میلاویږي، خو دا ورته وایي چې دا 100 لکه دی، تو وي دا 1.5 لکه مو ته رسکه. خو په دا ګوټ نه ده چې د مو د 2 کروړ مارکېټ ړنګ دی، یا مې د 50 لکه د کونو ورک دی.
دغه سه ملګری په پمپینا کې شې ویډیو لې چې دام په میشتر شې ویډیو میج لیدلې دي او نو ته مس اصلي زوی تاسو ښې د تو سره میدان هوا کو ریپو هدر ته اعلان کو بیا مې دا کسان چې کی ماس دی خلک به په ته کېږي کانه شولې پته بیا علی تا ویا بیا مخ په لاله کته ما در پرځدا یې دغه ده پورا ملګری که تو صوبایی حکومت بناکی تو مرکزی حکومت بناکی تو ستا دا پتاشتا میشه ده ننه ای پکشی دا هیچ خلق ندهی نه حکومت شتا نه قانون شتا دای چه چه ورطویهی آغا کیجی دا تو دلتا چه حکومت سره مخومخ کوی دا اصلی خبره دادو چه دای ویهی چه دمونه مخ بدل شی پا بلوری بنیشی کدی چا دی صوبایی حکومت کدی دی ڈی سی کڑی دی وزیر اعظم وزیر اعلی کڑی دی ودخت اور مخی کڑی دی ددا مبا مارکیٹی نڑن کڑی دی ددا کوری نڑن کڑی دی نند تا یی چہ د کوری ریپے د بچا نہ و گوڑا نند تا یی چہ مارکیٹی نہ خو صبحی حکومت مسئلہ دو ادغ نہ و گوڑا ملگری چہ چا پر اصلی جوی تا گوتا نہ ویری یغ جوی تا گوتا نہ ویری چہ تد نہ خوش شوا یی یغ جوی تا گوتا نہ ویری چہ تد نہ زور دل یی یغ جوی تا گوتا نہ ویری چہ تد نہ مر شوا یی یغ جوی تا گوتا نہ ویری چہ تد نہ بکورا شوا یی پو خدای می دا قسم وی چہ دا در نہ وکے دا احتجاج وکے مخوی دے بدل کرائی وی انور خالکو در بنے بدناوی بدنماوی دا یو مزید پتو بنے کاروبار کو دا یو مزید پتو بنے کاروبار کو نن پا شمالی وزیرستان کے دا سے رز نہ تیری چھ چک مڑکی جینا یک ایوار از دست ندو پتا شویه چه دا با مرکی جینا میش پا خپلا بنه گوایو دا مسلم سراوی لور دایی چه زن خال کر ولا جل وی ولل چه توز دخشی تا خالی دا فیصله وکی چه زو دا دشتگرد ورسراو یوتی پکوی زه دا سه در تر پرجده توس مربانی وکی چه توس دشتگرد بدا تاریکار پرجده چه ده ده دور تجوان تیر کی مو ورتاوی چه پوالا پخ راب می دا کسان وی چه متاثر از کلیه دو چه دا ده نیک برو بار اختیار رو نکویل ملگری دا طول خبر راونه دی دا طول کسی راونه دی نن که توس سوچ وکی نن په میروم شاک شي بنیادی خبره چې کیما دو آکا تو ته داری په ملاو شي خود ری کولو ژوند په تیر کې داری په قدر ته ملاو شي شاید تو سو په دار په لاس پینځل اس لکه باندې به ته پرې نه جوړ بل شاینه جوړیږي خو تو بچای بیا مصیبت ته پریاش تو خپل بال بچ تحفظ نه وکاو تو د خپل بال بچ ژغورنه نه وکړلا اصلی خبره دادو چه تا ور تا تینگ شه چه زده پدا خپلا خوب را بنه مر شو پدا خپلا خوب را بنه دا وجای پوته شو پدا خپلا خوب را بنه دا به کورا پوته شو خود تو پالیسی نمانه ده تو پالیسی نمانه ملگریه نن ها دای بلا منصوبه در تروری بلا منصوبه پدا سه شکل شه در تروری چه ریپو ها در تر راونی ویل کرا تیریه چه کڑی دی او جانگو ها راونوی نن په شمالي وزیرستان کې نن په شمالي وزیرستان کې د شتګرد چا نه رو وځي چیرته پندیږي دای دا لوز د نه چکو دغه د شتګرد نه دای دا د شتګرد نه لوز چکو چې دای لاس مينټه د شتګرد په دغه وطن کې تان کیږي کنه تان کیږي بیا دا وشایا چې دای ویایي چې زه تو ته دلته امن ترګلایم پری په افغانستان کې د ریس نه جو جنگ دمر وصله چې دا وس څومره غړي د افغانستان جنگ ته راغله دا په افغانستان کې جنگ وشو ورته خلک د په دوشکی زکویاک زړکی راکټلنچرو په بازوري نقشه ګرځیدل کانو ګرځیدل خو وسا پر یو کاس نه دای مړ په جنگ شه په میرمشا وونه ما سیوای به جنگ نه سه چورته جنگ دل سره نن چې تر وغلې تر مخیا یا تو په وخت کې ویل خلک لکیږي
کیم آواز آدوس چتر اغلاله تو بالا آواز آنها تو ده تو پشومالی وزیرستان چه دام را مدنیات موجودی چه ده آمریکی پروفسوری و پروفسور موبلر چه ده پاکستان چه لاس ور آلان که لاس ور اجور که بیاده پژیوتی دانن میشتو سپداب نیه چه میشتو سودادکی پک وینی میشتو سوداد پاتلین وینی خدا ده تی پک و ده پاتلونه جامانه دو داغ آخرینا چه میشتوس انگریز نورتر پریشای میشتوس مغول نورتر پریاش میشتوس ده امریکی پا خلاپ نو جنگ دی ده دیر پاسون اثرا پکور کشه خلق جوڑ کم پکور کشه خلق جوڑ کم چه ده دورو ده خلا نشوا ویتا ولائی چه خلا ده ویتا کرلا بیا ملگری از تو سایوا بلا مجلس کم ده مشرون چه چوم رام رکه دل دو ورتاو چه ده موسر و جرگی که چه کلا ده ده سرا پا دفتر کشه نوست بی آقا خو پا کامد دفتر کشه خو کمری لگه دلیه بی دو یکون سرا بطن دیو ده پشی سرا بطن ور یوی ده گوت سرا بطن ور چه کلا وی مشارون وشه گول آری کارینگ با وشه آقا ده القایده وزبک تاجک تاتا وی مرلو جو چه ده وقت سرا ده تو پا خلاب بنده ده سه جنگی جی ده سه نبه ندی در سرا شویه چه تا ده سیه چه بیو جکیم سارای بینگ تا ننو تا بیوی آفا تگون ور لاجل چه ده اینه ده بحر نریپه ور ترگریه وی ده آقا ریپه ده ترگریه وی ده تو پا خلاب بنه ده جنگ پا حوال سرا مگریه زدیر خبره ندر تکل خدای با یودا وسو تا دای با یودا وسو تا چه تا ور تکلاک شا دازوی ده تو حل ندائی صوبائی حکومت تو حل ندائی صوبائی حکومت ته حل ندائی مرکزی حکومت ته حل ندائی ده تو حل چدائی ده ده پشتانی پیوولی چدائی نن ده توی وادر نا پتانک شده مسیح ده نوستادون گلو تا ده شمالی وزیرستان ده دلتا نوستادون یوا جرگی اعلان ده وشو ده نور جلسی اعلان ده کی جیراون ده پا مختلف غابنه ده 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 مقصد ده چه ده خلق و ده کوم سره تقسیم شی نن تو کور کماندر چوک تای ده کور کماندر چوک تای چه تا پتا لگی ده کور کماندر ده چه تو سامان دی وڑای ده ده کور کماندر ده چه تو غاب دا آقا کور کماندر دای چه ده تو بزوری نران کردی دی دا کور کماندر دای چه سرا ده زنانا ده خپل وطن پیب لفشی بنه راست لائی نن ده بیا کور کماندر آقا در بنه رو وستا چه جیو سی و ده در تاویرل چه زو احسان الله احسان چه ده طالبون ترجمان و ده طالبون ترجمان و پا ساوینا دمکی زیموری کابیلا کردی دو نن یه پا جی اچ کیو کشه نوالای دای آقا کور کماندر چه ده تو کوری نران کردی دی ده بیزتا کرایه به کورا کرایه یه تو مرکتی نوالی دی آنن در تکشنو و چه ده که تو خاما خدا کور کماندر وی پا ده هیچ انزام نشتا زن ده سپویی گوڑا ملگری میش ده در تایی نو ملگری از خپل خبره در تا ما دوت کاوه زکا چه تو سو دل موزه غا وقت ها دایده مزدگار خدا از یسول در تا که چه توز بیا سرکشنه پا دا سل پا دوا سوا پا پینزه سوا بنه مسلی نحال کیجی دیو مزبیت سوچ رو ره دیو تکره سوچ جوڑ که قسم در تاوه که چه تر پا بغراتوب که نیی پوته شوی چه اندیاسو پا بغراتوب که نشی پوته دازه پا قسم سرا در تایایم وروه چه نوش پوته چه چه پرا دیده پا ده غوشی را نوی گانه لی خلا ده نوی بر بیتا کریه او ده خلا ده غوشی پرا نوی چی رلیه پا خدای قسم کدای ده تو سرا وکنی نمگر یای زده در تایایم چه توس پخپل جوی بنه سوچ ما تکسیم اوی درنی سرایو آکی درنی داوی تاوی آیی ده مسیح ده پترناک شی ورتاوی چه ایسی غال دای دیسی غال دای چه دان نوی تاوی لر چه نا دا کورینا تو دیسی دان کری دی چه دان نوی تاوی لر چه دا ده کورینا کمبال شیرک ده غوڑه تیمینا دیسی وڑی دی قسم در تاوکم میشکشکی ورتایی گلام ورتایی چه توست ورتایی
اچھا پلوسی جوڑا بھی امیش خال کی جوڑا بھی دا دے گونور تلنے کو جوڑا ولی دا افغانستان بول برداک دا گا دا رئی ورطا یا یا چا ورطا یا ای چھ دا امیش تار واسطلا چھ امیش وقتلا دا خو مورتا ہوئی چھ دا خو دمیش دا وطن دو یک نام پشتنا وکړه یک وویلل چې د مو د ورور په وزیرستان چې ډپټي وه دی ورته کړې وه بیا روړله نه زه دا درته یایم که نه چې قسم وکړئ حلف وخلئ په خدای قسم که د چا ډېر ژوند وي دا سپین زیري زه وینه چې ټیک شوه د دوانو نه د مو د مرګ پته نه لګي د هیچ چا د مرګ پته نه لګي قسم دو چې د دغه مارک نه په ډیر څه نه ناوځي چې یوار جو په شیرک شه مړ کیږي چې یوار جو په اکسیډنټ شه مړ شي یوار خو وس کو ته پریشانې نه د هټ اټیک دم را شوای دی چې مړی پښتنه کې وی چې هټ اټیک شوای وو چې دو در بنرچی چې څه پر د تمو خو مخ نه ودارېږي چې دا ورته وایي چې په خو قسم چې مو کور دې ډنګ کړای دی هم کنا چې د تو د اسلام آباد سنتورو سوزنه سم ورو او دا ورته یای چې قسم دو چې د مو وطن د بربوت کړای دی د مو کورینه د ډنګړی دی چې تو په دا بنگلک شه د مو نه پارام نقش نه ملګری ته تو سه ټول یو جهان مننه ډیر شکریا ان شاء الله تعالی زو وقتن ف وقتن در ترڅو خدا وکي چې د تو په روح بدل کړي د تو مسله په دغه نه حل کیږي دا ته چې کیم دوی کرنګاوي ها نن د څماري د په میرم شاک شه د وکړه دلته د وکړه ته نن خدای یت کا کنه دای خو یت کا چې تو کړی دی په درناک شه په مشترکه تور بنه یت کا قسم دوی چې دای تو تر وود چې د په پاتلو نو کښو میتیازې تو یو وي چې دا دا زمي سندر ته یایو چې دای و منصوبا دو چې د ورته وینې دي چې صوبایا کو مرګ نه غوړه یا گورنر نه غوړه نه دا درته ستاره با گورنر وړي دي وزیر اعلی وړی دی کیانی چې د دې آرمی چیف وم یغ په استرالیا کې پیرای وا جزیرا کړی دو یوا جزیرا کړی دو خو تو کې زر کرنلم ځکه دی په پاکستان کې په دا زر کرنل باندې دی په استرالیا کې جزیرا کو لاس لکه تن خاته وی په لاس لکه باندې کو اوار یې د می ځای کې خوش کړل ادوره مې غوښه شیکاوی قسم دې تاو کده تو غوښه نه و شیکاولې اول یې کم زور در کړای دی ادوره داس زور در کوي ها کنه چې روخو دې بدل وی ځاغو نه کې داس ور کده نن چې زه در تاویا یو دلته د کور کمانډر نوم نشه و خستای دلته د کارنل او د جرنل نوم نشه و خستلای ته د دوی ترسیخ کړی کنه کړی سیخ زه په جاره وی یو چې د کړی دی کارمی چیف دی د کړی دی کور کمانډر کړی دی په خدای مې د قسمی چې واس مې ور ور اسی چې نه مې ور ور اسی چې نو مړ ول یوش باندې وو خو په خدای قسم کا پریږدم نو زه ایتو سه ټوله ډیره شکریا ډیره مننه او ان شاء الله تعالی مسلم ورور دای بار بار زه په دا بل ژبه کې دم راځه غوړ مې کېدای شي نه وېز دا خو په دا خپل ژبه کې په ځای تلای شو مو سیم یې لسکي په دا بل ژبه کې سامه په کوم ورمه په دا دوه چې دا می ژوند در سره کی دا ودا در سره کی چې میش کله وزیرستان ته درځي کله درځي یې میش چې ځنې تړلې شي وی وی مړوي په دا ایشو نه وی مړه د کوم سعودوم نه وی کوي کوم سودوم نه وکړی چې چا کړی دی اخته مخ مخ یای کاته شلوسیا کاده نه ټیپکتای نه تیر دنه پچټ شوایا نه وز دنه پچټ پچټ کېژم ملګری ای ته سه یو جهان بیا مننه ډیر مهرباني خلش کی سوچ واسی په وکې لس کی سوچ غاټ کې قسم دو چې ور کوم کو به وطن هم کو لکانان شپتلاس کولا وشول په کراچی ماجر ته ماجر خلک یی کراچی خلک سیندای پښتین پالوچ سیندای غا نه ورته یی ماجر ورته یی نن ته چې په دانور شرینا کې پروت یی تو وزیرستانای بولی کورو د خپلوی مارکیټینو د خپلوی
خو درته وی چې دا وزیرستانای ارغلای دی دا خپل خورا داستو په پرده خورا بنه د چکلاب شي وی اسمون هدر بنر چیټ شي ډیر تکلیفینه سره مخامخ شي یلون دم زکا یور در بنه بالکو خو خپل خورا مردو لکه څنګه چې یو بچای ستړای شي بیمور وی لیاو جوړی مور یې غیشتا کو ته سو هغه خورا د وزیرستان خورم په غیش کې نسی په بلجو کې په سیندا نشتا مهرباني ډیره شکریا الله مو قدر وکا عزت مو وکا خو چمتو تکړه ورته اوسه کوشش دا وکړه چې تاسو په اتفاق وې ته باندې مهرباني ملګری سو محسن بیان کو ډیر مونږه ټیم هداي ملګری لشکي صبر وکستای میجو ایسا محسن توستا څه خبره وکو خو پانا مخش زای واد به میج مشر کی کیمه خبره وکړلې میج دغه درنه ولا ها دا خاصتو میج دا نو یای چې مو پیسې دغه غا وزیر لا خونه وړی دی دغه جرنه لونه وړی دی میج بار بار دا سیری کی او میش سره خیر سبوتینه هشتا دخش جمهوری حکومتینه لره کول کسم کسم خال که سره جامع که میشتا پا پرندر کشنه ول نومیه ده پشتین پا وکا آغا خوبرسته نه دای دای پشه داغا پایسه چه دا میش نرو در نور کریه دو اتغه پایسه ده سالکتت وزیر ازم پا پیج بنده ایسا برا تیدلی کلی دی پی چه تو سر بری پی میش ده ریکنسترکشن ده پورا ویرکنه آج صبح تار راونه وی بلیار شه بیا کور کمندر جوسی 15,000 پلیار شه زنه او بوسنه اته کا خمیشتار کار وکړل یو ور یو پلانګ ولر بنده او خوړه بلور یته په جوړه ولته ور لاځلې هغه بیا په لیار شه خوري دا میزه په ځان دلی په مشره دا هغه خبره دی میز غدو هغه ایسا مایک ور کاوه محسن دا ور صاحب تا بسم الله الرحمن الرحیم ملګری یې مشورو دی د منځو وخت یاد علی شتاب سیلان خبره سره وکړه دا میشه خبره دی ان شاء الله دا یو ورځ خبره ده دوه میشتو زاد کای پوخندوستی اس پر استراتیجی سره د مزګار د مونږ ټیم دا سبو بیا سره ټیلیجن سره سبو مزه په تفصیل خبره سره کا ډیر مهرباني شکریا ایشا میشتو سال مونږه تا درې میر مونږه نه بعد ار درې مستر کې خپل اړین بیا خپل جیتا درې په شکل شو بیا درې میر ویڈیو کرے کیا